نن د 17 اکتوبر زمونږ د قومي وطن پاټه یو لسم 11 وا سالګره ده. نو پاګه باندې زمونږ را پاټه د ضلع چې کم مرګري کم شران دي امرا ټول شي په دې مخه باندې. او نن مونږ یو میز جوړ کول غواړو د هیبر پښتونخوا د پښتنو لپاره چې قومي وطن پارټي دا د پښتنو پارټي دا د شهید حیات خان پارټي دا چې کم چې د دې پښتنو لپاره شهید کړی شوی دی. بیا راغې نه پس د غیر رور ملي رهبر آفتاب احمد خان شیرپو صاحب او سکندر حیات خان شیرپو صاحب د هغوی ته دا پارټي چلی د پښتنو مشري کوي. نو زه د پښتنو ته یو میز جوړ کول غواړم چې را زر ته زر خپل فیصله وکړي. دا حقیقي مانو کې زمونږ لیډر زمونږ آفتاب خان دا چې کوم دی ان شاء الله دا په شریکه کامیابو ولې چې دی 400 او د هیبر پختونخوا لپاره په تاسو وګورئ. نو دوی ډیر سکړي دي دوی د خپل وینت وی کړی دا. نو په کاردار چې دا سم مشران دي مونږه سپورټ کو ټول ټول پختونخوا لپاره یو میسج یې شیرا دا نن وسې دا د مونټول ته اړیو پټه ته وایو چې راځي او مو سر په دې پټه کې شمولیت وکړي.